چې اختر روز باندې شوکال باندې کو مور باندې سرګمانه پرتوا وی بچی هر سړی کوټ راغې ستا ټول لتر زامن رالو زما ټول ویرو نه رالو بچی زستا لاري ساره ما چې تب کله راس خو اند نه جدا چی دا کومی کور نه دے د چارور د چاپلار دے یو سړی چی دامو دونا اسی دن کے د دی خار دے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر نام اللہ چې بخون کو مهربان دی قدر مند دا محل ز اورگزای پلازا کې موجود یم چې دلتی شیمل جون کوي دلتی پفتو کې ورته وای چې جڑاغان جون کوي الحمدللہ زمونږ یو رور بای راغلی دی چې سواس سره تعلق ساتي شاه ولی الله وای د شیمیلز د پاره ډیر کار وکړو خپل هم دغه جامه کې به ژوند تیرولو دغه شیمیل جامه کې به ژوند تیرولو تیارو کې به ژوند تیرولو ژوند کې به نړا نه وه نو هغه سوچ وکړو الحمدلله اجړاګانو فیل نه ختم شو هغه تبلیغي ټیپ ته راوړېدو ډیر زیات خوشحالیږم چې داسې خلک د معاشرې دپاره او بیا د پښتنو دپاره دا دعوت کار چلی قدرمندو شاه ولی الله بھائی هغه ځوان دی چې سموده مخ کې هغه غربت کې ژوند تیرولو هغه ژوند کې به تیاره وه هغه ژوند کې به نړا نه وه د هغه زندګۍ کې به خوشحالي نه وه هغه به په جړا کې ژوند تیرولو داسې هر بچی چې کم شي میل زی کم اجړاګان دي د دې ژوند کې ډېره سختي دی مور او پلار نه جدایي خاندان نه جدایي خپل خپلوان نه جدایي په ژوند کې تیاری قدرمندو زموږ مقصد هم دا دی اور زموږ مشن هم دا دی چې داسې خلک په سکرین شو کو هغه خلکو دپاره دا هم یو سبق جوړیږي چې شاه ولی الله بھائی مخکې په کم حالت اوس الحمدلله په کم حالت دی قدرمندو دا محال اورگزای پلازا ده ما سره موجود شاه ولی الله بھائی هم دننه ناست دی او بیا زه خوشحاله په دې شوم چې اخلاص ویلفیئر فاؤنډیشن اعجاز خان الحمدلله ټول عمر یې دغه غریب یتیم بیوسه بچو ته خپل بچی ویلی دي که وګوري هغه نشایي خپل هاسپیټل دی اخلاص ویلفیئر فاؤنډیشن ټول عمر نشایانو بچا ته خپل بچی ویلی دغه هم دی شیمیل دپاره یو خوش ہو جو کو قدرمند تا شرطه مزي مونږ سره اوسې شاه ولی الله بھائی هم راغلی دی او نور دغه ځوانان هم دي چې هغه د ښځو جامو کې دي هغې ته دعوت ورکوي څوک ورکوي شاه ولی الله بھائی د سوات نه یو ځوان راغلی قدرمندو ډېر زیات خوشحاله شوم چې ما سره بیا دغسې تکړه خلک وي پښتانه خلک وي نو زه په داسې خلکو ویاړ کوم فخر کوم او خاص تر بیا د شکریا د شاه ولی الله بھائی ادا کوم چې دومره لرې نه راغلو مونږ له ټایم راکړو او بیا خاص تر هغه خلکو له ټایم ورکړو چې هغه ژوند کې نړا نشته د هغې ژوند کې تیاړه ده مور نه جدا پلار نه جدا خپل خاندان نه جدا خپل بچو نه جدا قدرمند عزیز ژوند ټوله په سختۍ ده دیکھی سموده مخکې ما سره ارمان بھائی هم ده ته مې خپرونه کړې وه دا ګړېدو په میدان نو زه ورغلم د آواز ما هم اوچت کړی وه قدرمندو د دې ژوند کې وسه وي د دې ژوند کې وخته کټ کول دي د دې ژوند کې څه دي د دې ژوند کې وهل دي د دې ژوند کې څه دي دا په تیاره کې ژوند تیری الحمدلله ډېر زیات خوشحاله شوم نن چې شاه ولی الله بھائی غونتې ځوان د سواس سره تعلق ساتي هغه هم سموده مخکې دی فیلډ کې دی فیلډ کې وو ګډاګانې به کولې ژوند کې وې دغه څه تیاره وه الحمدلله نن شاه ولی الله بھائی په تبلیغ جامه کې دی هم دغه بچو ته دعوت ورکوي هم دغه ځوانانو ته دعوت ورکوي او بیا زه شکریا ادا کوم د اخلاص ویلفیئر فاؤنډیشن مشر اعجاز صاحب هم چې ټول عمر یې د نشایانو دپاره کار کړی دی ټول عمر یې نشایي بچي ته خپل بچي بیلی دي نن راغلی اعجاز صاحب هم د دې دپاره اعلان به کوي اعلان به څه کوي قدرمندو دې بچو ته به خپل بچي وي دي لبه اسپتال کې زی ورګي چرته مزي مونږ سره اوسي شاه ولی الله بھائی سره هم خبر کو او دغه ځوانانو سره دغه به کور خلکو سره هم خبر کو السلام علیکم شاه ولی الله بھائی ډیره مننه خوشحاله اوسې ژوندې اوسې چې دې بچو ته راغلی او دا بیان ورته کوي دا په تیاره کې ژوند تیرول ډیره مینه مننه خوشحاله اوسې
جی جزاکم اللہ خیر وی اور پاغز وی تاو پاغز یہ چور پہ بلی گی نزد چی دی مرگر نرازم سوک برازی پر پلاری نرازی روری نرازی ترون نرازی ہر سڑے نفرت کی خو الحمدللہ اللہ جل جلالہ پا ما سلور میشتو لگولی وزد دی فیل نای ما زمام دارو خو زمام دادتو نو سوخ مخ کی چی دیم داغ پروگرامو نو بو مردان کی بوم دو سردان سمرگری ما سر پاتی کی دو پسوات کی بوم گڑی دما اور مخ کی بدول راتلم بخزو کپڑو کی رات لیشو ما دول می دخزو کپڑو دعوتو نو ورکولی شو یو بسر پروگرامو نو لیشو نو نن مئی چی دی حضور سو سم پلی باس کی نظم پسکی بزم نو الحمدللہ ما سر دادو دا زندگی درد کاشف بائی استا سودیم خود خوشحالی کی را لے او زدول بار بار دعوت ورکوم زدو تیم تاسو دا اللہ پلا رکیو زیخ پل اللہ خوشحالی کے زکا اللہ جل جلالو قرآن شریف کی فرمائی قرآن شریف کی اللہ جل فرمائی یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلی اللہ رسول فرمائی اے دا دنیا انسانان خپل مکہ کی دعوت چکے لپل پیل ورکو او پا مکہ کی اچت شو ٹول خلق مشرکو ہر سڑے غلط و سنگ ہر سڑے غلط ہے نو ٹولو تا پیلے تاسو قولو لا الہ الا اللہ تاسو کامیاب شے نو ہر انسان چوی علاقہ کامیاب شوی دے و زمادہ مرگری دو پسی کم زمرازم بل رسول رات دا پیغمبر دنیا تا راتلو والا نشتا زمادہ دعوت محنت دارے چی دو خو کلیمہ ویل لخو پا کلیمہ کی چی دو کم دی نو دو پا تیارہ کی دی دو خپل دا کلیمہ دا فرائز نو ننے دی خبر دو دا اسلام دا حقوق نو ننے دی خبر ام دین خبر دی چی بس پشلنگو گٹلیش و پشلنگ لارا دا مورا بے خبرا دا پلارا بے خبرا دا دنیا نا بے خبرا او آغا خبری خو پریدا پل اللہ نا بے خبرا آغا اللہ چی دا دو پا انتظار دے آغا اللہ چی دو دا خزو پا کپڑو کی دا میدان پشلنگ کی گڑی گی او زمک عرص کی اے اللہ مالا چی دے تا مالا چی دے اللہ جل جل اے اللہ مالا توفیق را کی او مالا اجازت را کی چی زا کولاو شما او دو پسان مندی دن دن نن باسم دو دا کم گنا چی کی او اے اسمان عرص کی اللہ مالم توفیق را کی چی زا لپاسی نپا دو منی رارتاو شما خود دوارو جہانو مالک خالق رازق فرمائی وی اے مکی او اے اسمان دا زما بندیان دی کچری ستاسو ایتاسو پیو کے او که زما بندیان یو رز بزما طرف تراشی نو زا دو دا طرف ترازم بار بار دو تا دعوت ورکو اما زیم زما رونو اللہ جل جلالو ستاسو پہ انتظار دے اللہ چی دے زمونگا ستاسو ٹول انسانیت پہ انتظار دے اللہ قرآن شریف کی فرمائے ففرو الاللہ اے انسانانو چرت زے خپل اللہ سر تعلق جوڑ کے خپل اللہ خوش آلے کے پا دی دنیا کی خپل اللہ پیچنے آغا اللہ چی دا او یوم میں اندون زیاد محبت کی آغا اللہ چی زدہ دو یورو رو مدہ خزو پا کپڑو کی ممدہ غخ پیچی دی پا دی کی با گنگرو گانو امدہ غسر چی دی امدہ غلو پٹی بایو پی امدہ غسر چی دی امدہ اگدو اگدو ویختبو پا کم لاس کی چی تسپیری پا دی کی با بنگریو پا کم جبا چی نند اللہ خبر کوما نن چی دی نو پا دی جبا باندی با گانی وی حرش پا پا دی ٹیم بگڑی دو نو چی زمان اللہ زر آوی سم زدو تیم تاسو بم راو باسی دو پسی کسا پا کسا چم پا چم تر مرگا پوری بگر زمان او دولا با دا اللہ دا دین دعوت ورکوما شاولینا با استاسو مخی زندگی سنگا و اوز زندگی سنگا وز دی بائی را سر جڑلو مخی زندگی سد سپو جن و هر سبڑی رو خوچی دی پا اخترونو اخترونو بخپل مور و نلیدا خپل خور با و نلیدا خپل معاشری تا بلانلو اچان قبلولو دا اختر روز بوا اسر خانی تا بلارو دا ماتم پر شان بتی رولا پشت جوڑ کرو کپڑو کی با کپڑی وانا چولی خپل مولا با می دادا جامی جوڑی کری کورتا با میولی کلی می موری واری دی اختر کی بزان نخپا که او پا دی اختر کی بچری خکولی کپڑی بوا چه او خورتا با میووی چی دی مولا خکولی لاسو نسرکا چی اختر روز با می شوکال با می کو مور با می سرگمانا پرتوا وی بچی هر سڑی کورتا را غیستا طول لتر زامن رالو زمان طول ریرو نرالو بچی زستا لاری سارا با چی تبکل راس خو بس اللہ جل جلالہ دی تبلیغ والا سر خو کی چی تبلیغ والا مال عزت را کو زید دی تیرون را وستما زما دی مرگر جنت زار یعنی گم دا س زندگی دا ہر یو جاڑی ہر یو پریشان دی مور نشتا خور نشتا رور نشتا نو تا دو فکر بسوک کی پا دی کلامات غلق وی وی شاولی اللہ وی تا دی اجراغانو نقل آری گی وی تا خودی فیل نراوتی تسل پا دو باندے محنت کے نو زدی خلکو ته میجی خلکو په دو باندې زه مهنت نه کوم تاسو مهنت نه کوئ نو د دې بچو به څه حالي نن د هغو په سترګو کې اوښکي نن هغو سره کوم ظلمونه کیږي پتہ نہیں کہ زبم چا وشتے ہو ما زبم چا پدی پھڑ کی پکم حل باندی با پروتو ما ننزر حضور سم پرنگ رنگی ما او پا من رسکی علی باتائز دکو ما علم کو پخ پلمی دو دو پارا چی دے انسانوں میں انسان آو چی کم سواد کی شاہ ولی اللہ من رسدہ دل ما وستی دا خاص فاجا سرا دا پارا دو پکی سبقو نوی یلتا سواد کی سمری جراغان دی مال رازی سبقو نوی نو زما دی طولو تا دا خواست دے و دا جولے طولو تا نسما زد اس سم دا دن نوارم چی رازما چی دا طول لی خپل مور پلار خوشحالے کی خپل دا ویخت دی خپل دا مور پلار پا خواہشتو نو قربان کی خپل دا گڑی دے دی تخپل اللہ پا خواہش قربان کی نو دل بم خود خوشحالی آنی ورکی دا دو مور اپلار بم خوشحالی شی پا اللہ یکنو کا کاشف بھائی کل چی میں پہلے ویختہ وارکڑو
کله پیله ویختو نو ما خو مور دړه پاره واره کړی واغه وخت اوس سلون می سټوډیو دین نوم خبر خو مې ویتی زما د امور ډیره زیاته جاړی کړیږي چې مې ویتی چې دا خوشحالي زما په غړي دوته خو دې تندرو لګی چې چې مور د پاره می ویخته واړه کړو لاړم د مور په خپو کې می ارتاو کړو نو مور می یک دم چې په جړه شو د خوشحالي نه دومره و جړل چې نشم ویلې او ای بچی نن زما په زندګی کې د ټولو نه پیله خوشحالي ورځ دی او ای بچی وستا په دې فیل کې سو وخت شوی نو مې مور زما خوش په ګوکا لشي وي په الله یقین وکړه ما شپه ګوکا لچې دې شپې خوب نه دی کړی خو بنرا ته خدای زما بچي په کوم ځای کې غړي کې خدای زما بچي بچرته د سې د دې هر یو مور هر شپه جاړي پلاری زمونږ وې وټه کې زمونږ ماما غانی وکړي چې پاغم بیا د بچي فکر کوي د بچي غم کوي هر بچي ځوان کې تیارا هر بچي نو وخت کټ هر بچي په والو سر هر بچي بے کور هر بچي بے مور بس پدی گرمیانو کی کاشفا خبر ډیر سره پدی گرمیانو کی زندگی تیریږي پدی سپن مخونو کی جاړه د دین ادن ابلز مرګری ویخته واړه کړی دي سری تی کټ کړی دي ته پچو چغو جړلې دي دا مرګری دي ټول پریشان دي خو بس سوګ د محبت وال نشتا هر سړی چې نفرت کوي هر سړی وی بس دای جړاګان دي دا خود دی دنیا انسانان نه دي خدا هم الله پیدا کړی دي ګورز الله پیدا کړی مل الله راونی وستم دسی بخودی دومره وباسي خو چې دو نفرت نه کوي نو ای زما رونو چانه نفرت مکوي زما نبی خو چې دې د مکی د مشرکان نه نفرت نکو یو بډای پیلا پاسی نګن غرزی بیماری کی الله رسول تپوس کې ای زما صحابه دل تب یو زنانه او پما ویل پاسی نه خزلی غرزولی او د دوی مرز د پما خزلی نه غرزی دي صحابه ای د الله رسول هغه یو مشرک بډای وا او نا جوړ د الله رسول تپوس لاړ هاي هاي نن د مسلمان نه نفرت کیږي وی دای جلا دې دا بدګ دې په طبقه کې تسکیم کړی دي زما نبی خو چیرې دا د مکی غټ غټ مشرکانو دا غونه نفرت نه دی کړی زما نبی خو چیرې اندولا او وحشی ولا درت تر دولس ټکړې کو زما نبی چې پاغه جنگ باندې کوم جړلې دي د خپل پتر حل باندې کوم جړلې دي سی په یو حال کې نه جړل خو افسوس وی هاي وحشی به مسلمان نشي هاي وی اندب مسلمان نشي اغه ته هندا او د واشي د پاره دعاګانی غواړی مسلمانۍ کی نن زمو خپل روز زمو نه روان دي دم خانو ته نن زمو واړه واړه بچی دا زمو رونه دي دا روان دي دی فیل ته په خزو کپړو کې دا سهل لې زمو رونه تاسو خو وینې کنه مسلمانانو ک تاسو یې نه وینې دا خو مسلمانۍ ته چا بچی دي چا رونه دي چا بچی دي سمرغ وین دي ته پسې جاړي زمو استاد بچی راغل دي خوب نشته دا سمرغ ګرمي دی په ما سمرغ ولې بیږي زمارونو خدای د پاره شی محبت ورکه او د تمیم دا خواسته چې زما دا خدای د پاره زما دا راتل خپل ځان د پاره د هدایت ذریعہ ګرځوي پیسه چې دی په غړې دو کې आवाज نه زما دریم کال لې الله می خنه ساتي وای که خدای می تویرانه لاړی که خدای می بلی تانه خبر می ساتي چې د کومې کور نه دی د چارور د چاپلار دی یو سړې چې دامو دونا اسی دن کے دے خار دے